الحمد لله نستعينه ونستغفره ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا ونبينا محمدا عبده ورسوله سيد المرسلين وخاتم النبيين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنا خلقنا الإنسان في أحسن تقويم زندگی آمد برائے بندگی زندگی آمد برائے بندگی زندگی بے بندگی شرمندگی کار شیطان کند نامشولی کار شیطان کند نامشولی گرولی این استلانت برولی زما کشرانو بچو زما مشرانو رونو دا اللہ احسان اور مہربانی دا دا جماعت چه په کم نیت باندې جوړ شوی و هغه د الله احسان او مهرباني ده نیت هره ورځ پوره کېږي زه تقریرونه نه کوم او کول هم نشم پنځه شپېته کاله وشو چې زړه مې ستړی شو یو ملک رانه پاتې نه دی په تمام عرب ملکونو کې تر مکې او مدینې پورې دبئی ابو ظبیل علین ام القوین قطر مکہ مدینہ تمام عرب ملکونه بیا ہندوستان پاتے ہو آغم پسینہ 86 کے خدای پورک پاکستان ہونے دے مردارستان دے یو گھٹ دا سی پاتے نہ دے کہ خدای زور رسول علیہ یو گھٹ کا ڈیرہ دا ہو کب پنجاب دے ہو کب
کله داسې نشي ویلی چې دی نه دی راغلی ستړی شو خو زمونږ یو خپلو هغه ما 20 کاله په خندا نه ولیدلی ما ورته ویل حاجي صاحب ته ما په خندا چېرې ونه لیدې ما ته ویل مولانا صاحب چاله وخواندم افریدی ژبه کې راته وایي چاله وخواندم د سړي زامن ورک شو چې ته سړي زوی نه ګورم چې ورته وخواندم نو چاله وخواندم یاره قسم په خدای دی چې تر مرګه پورې ما هغه په خندا ونه لیدو نو خبره ما ته 20 کاله مخکې کړې وه او اوس مې په زړه لیکلې هره ورځ مې یقین راځي چې دا دې سړي دا خبره رښتیا کړې وه عزیزانو په دیوبند کې یو د ټاپ مدرسو او دلته دا لوی بزرگان چې دي دا ټول د هغه شاګردان پاتې شو مولانا یوسف بنوري مولانا عزیرګل میاں صاحب هغه د شیخ الهند شاګرد مو چې په مالټا کې ورته 4 کال هغه سره یو ځای تیر کړی نو ما میاں صاحب نه تپوس کوم دا پنجاب خلق خو پاندونه ډېر خوري دا څه کوئ تاسو ورته بچیا پاند خو د جیل کې نو او د توتانو ونې وې د توت په پاڼه به مونږ د هغه د پاند هغه څه دی کتا د پاند هغه کتا به مې ورته ومږله او په قیامت مسالې واچولې وو په دې به وخت تېر و نافع ګل میاں صاحب د شان ورشاه کشمیری شاګرد دا د ټاپ علما او دا څوک درویشان د زمانې نو بنگوی سے مانگتا ہوئے چې شاندر شاہ کشمیری صاحب یو ورځ ہوئے کہ جتنے سالکین گزرے ہیں جتنے تو مجھے 1 سال سے 1 سال سے کسی کے اوپر عقیدہ نہیں آیا ہے اغا سالک خپل کتاب کی یو خبر لیکلی ده چې نیکی بنیکی کار خران است دا صادق نام شیخ سعدی نیکی بنیکی کار خران است بدی ببدی کار مردان است کار سگان است نیکی ببدی کار مردان است دا نیکی بدل کی نیکی کول دادا ہو
د خرونو کار دی. یو خر یو ته سټګرای بل خر بل ته سټګرای، دا څه کمال نه دی. بدی ببدی کارے سگان است. د بد و بدل کے بد کول دا د سپو کار دے. یو سپے یو تغاپی بل سپے بل تغاپی. د سڑو کار تا دے. نیکی ببدی کار مردان است. د بد و بدل کے خکول دا د سړو کار دی. نن تاسو په ایمان وایئ چې ستاسو نظر لاندې داسې سړی چېرته تېر شوی دی چې هغه د بد و بدل کې ښه کړي دي. تېر شوی دی د بد و بدل کې ښه کول دا نه دی. ویل نو پکار خو درته ویمه زما پلار پنځه ډزه یو سړی وشته سپاړې غر ورته وایي د مونږ کلي سره په هغې کې د پرېدو بادي وه نو زما پلار یې پنځه ډزه وشته زینګل نامه یې وه. د هغه نسی راغی ما ته چې استاد جي زه عالم کېږم. ما ته څوک یې؟ وایي چې زه یې رضاخیله زینګل مسا یم. ما هغه زینګل چې دی ما پلار یې ویشتی و پنځه ډزه. وایي چې او استاد جي مالې ښه عالم کېږي؟ وایي چې او بار موټر ولاړو ملکې نه دی موټر کې هغه ویرېدو چې جوړې بدل علی موټر کې کېناستو خو رپېدو ټول مال په منډۍ قاری فیاض صاحب مدرسې ته مې بوتلو. آغا میں ہوئی کہ یہ میرے باپ کے قاتل کا نواسا ہے اس کو میں عالم بنانا چاہتا ہوں. ماتا یہ آپ کیا کہتے ہیں؟ مرتب مت کرو بس اس کو داخل کرو فوراً اور اسپیشل کمرہ دے دو. بنازے میں رہو تو اسپیشل کمرہ اور کا اب تک عالم پیالتا درسوں کو ہفتہ کې به یو ځل راغی یو 100-200 روپۍ به مې جیب خرچم ورکړو. چې اته کاله درس نظامي وویلو نو بیا راغی چې استاد جي دوره حدیث چا سره وکړم. نو بیا مې بوتلو مولانا سنجان صاحب ته خدای دې خاورم په جنت کې. هغه ته مې ویل چې هلکه دا زما د پلار د قاتل نسی دی او دی به دوره حدیث دلته کوي. ما له ویل دا څه وی؟ مرمله ټتېږه مه قاري فیاض هم دا خبره کوله او تا هم وکړه. زه دروغ وایم هغه دې سر له په دواړه لاسه په خدای باور وکړه داسې پلاک ور
دا ستا ایمان بلا څوک پیدا کړي اغم ناظم روغتو سپیشل کمرے ورکلو پا سپیشل طالبانوں کی دے رکھ حدیث میں پیو دور حدیث نظام روجین مخ کے ختم شی نو بیا مدرسے روجین پس شروع کی نو روجین پس ورو کی اختر روانو ماغتا ہوئی چیزا چی منزل درشم نو تب مالا مخامخ کینے ویچ خواہ استاد جی بس ما تا مخ کی سکین استا مخ کی صف کی او دے دریوالو تا میں ہوئے چوارو دریوالو کدی سڑی زامن و دا سیمان پیداو کو دا چوک دا داویر کے مالا پاسا لکا چه پاسی دو خلقو ورد دا چوکا توش دا خوزین گول مسائل اسپنگی روی چاہے دا پلاری چویشتے ہو مادام عالم ام کر دیتا او دی نکاری کوششم میں تا کم چی بدی اقبل کئی اسکول کی استاذ آمی میں تا وکر مولانا سنجان دی اللہ غریق رحمت کی ترمرگا پوری باید جمعی پورز دا خبر دورا اولا او بیا بیدا سے دعاگانی اکڑی ازدہ درتا نشم بے نو شیخ سادی دا خبر کڑی دا چلی کی ببدی کاری مردانس یو سڑی در سر بد کری او تور سر خو کی خیال امراغ دکان کی بدناستما ٹیلیفون براغ ہے زه دورانی خبری کوم ستا خزا ستا لور ستا بچائی داسی کم ما بورتسوی چی جزاک اللہ نور مکا یوم یاش داسی لگیاو با ٹیلیفون بیو کو ستا خزا ستا مور ستا لور ستا دا یوم یاش میاش پس غلیر دو کالا پس بیارا گئے یو سڑے نمر گیرے پریش او پستر بنائے دیو خود راپار خطو پس سے چل دے لکا سو کی نو چلو اندے ہوش کے راگے ما تیل مولانا صاحب زاغ دورانیم چتا تبا میں پا ٹیلیفون کنزلی کولی اب راتا جزاک اللہ وی دا زما خزا ڈما ہوا اب شاپنگ حالونو بازی گرزے دا او تاز خزو بد ویلی دا تاز کیسٹی خوارتوک پکور کی آوری نو دا خزو بد ویلی ویلی اغیز غصہ کڑے مو دا تاتبا میں کنزلی کولی ویلو ساغم پا تبلیغ کیو لگی دا سی روزو تزی او زم پا تبلیغ کی لگی دلے ما دا گیرہ من پر خود تالا ما فائل او پر اخپو کے زما سر کے چی ما معاف کا قسم پا خدای مالیم جرارا وستا مالی بچیا چی تابا کنزلی ہو کی ما با جزاک اللہ ہوئی کنا ویلے ہو مال جزاک اللہ دا مانا چی ما معاف کرے خدای دے جزائے خیر در کی دے کنزلو بدل کی نن تاسو پیمانی ہوئے من کی دا صفت شتا دا صفت نن پا من کی شتا لقد خلقنا الانسان فی احسن تقویم لازم من رازو چه انسان خودی تا ہوئی چه دا بل انسان علاجی دا بل انسان نا قربانی و بل انسان باندې سر قربانی
सलाम उन पर के जिसने बेकसों की दस्तगीरी की, सलाम उन पर के जिसने बेकसों की दस्तगीरी की, सलाम उन पर के जिसने गालियां सुनकर दुआएं दी। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दा सिफतों का नो ताइफ तलाड़ो तक दावत वर्कोल चल इस्लाम जो ताइफ फल को टोल ताइफ वर पसे को और पकाण यूविष्ट दस यूविष्ट जो पणे मुबारक देवी नो डाकी जिब्राइल अलैहिस्सलाम राहे कि कई इजाजत ही ताइफ पबड़ा प्याड़ो और टोल ताइफ तबाको हुजूर अलैहिस्सलाम ला सुचत को या अल्लाह माए कदकान बारान को ताइफ वाला हो और खुदा दे बदल के तपे दे रहमत बारान होती उबे किसो अलग सड़े वाले बसा पेड़ा वाले सोचे क्रम वाले बंगला ढबा जैसे बड़ा रम्मा तो कागो कागो बोल दस यू कहना कागो कागो बोल न तो सलहला होने जो कागे इधर तो कतनो और न जुलेखाए कागे का तो खूबस्तरगे बस लाड़ यो मौलाना रसा बासों को नन्हे लस का रमक रिश्तायो कैसेट में रेजो था पे किधर रहमान बाबा शेर वेले चिपल नजर के भी फर्क नहीं ए रहमाना चे नजर के भी फर्क नहीं ए रहमाना कोई मुख्तप का तो की गुनाह निश्ता मामूला ने क्या गुंदे ما تهيج خدای قرآن کے وہی قل للمؤمنین یغضوا من ابصارهم خدا چوغور سترګې ښکته وغورځوي دې آیات سره به څه کې چې تا دا شعر ویلی دی چې ښکلي مخ ته په کتو کې ګناه نشته ما مثنوي ویلې ده ویلې نه نن په ټول پاکستان کې وګرځوي د مثنوي ملارو پیدا نه کوي د استرلاب ملارو پیدا نه کوي امریکا لګیا دی اوس په ممکن چالو نه کوي لګیا دی په دې مدرسو کې خپل خپل شیونه نه باسي د امریکې دو طبیعت دي یو د مسلمان دنیا نه اسلام لفظ رکول چې اسلام ټکی ورکش او یو جهاد لفظ رکول تاسو جهاد پیژنئ حضرت حنظله واده شوی ورنبه شپه واده د نیمې شپې ورته خبر راغی چې رسول الله صلی الله علیه وسلم جنگ احد ته تللی دی پس د ورنبه شپې ناوې په ځای پرېښوه او منډه یې کړه ښځې ورته چېرته دی ویل زما محبوب جهاد ته لاړو ویل زه به څه کوم ما خو ته په رڼا کې لیدلی هم نه دا لستوڼی یې داسې وشلولو ویل د قیامت په ورځ د سردار کونین د جنډې لاندې چې د چا لستوڼی شلېدلی یا به ستا خاوند دي پرې به دی د ړومبۍ شپې ښځه وایو فرقرو صاحب پرې به دی د ړومبۍ شپې ښځه سر وخوځولو ویل نه
نو به خزه به څوک پرېږدي خدای دې بیخ د دغه ښځو د پاکستان وباسي خدای دې په ښځو ټوغکۍ راولي چې یوه پاتې نشي زمره ګیره دی او وروسته به یې دوه منیزه بورې سوره کړي ګیره به یې نیمه داسې دي او نیمه به داسې دي دی به لاس هم تاو کړی دا غلامېدي نه ګوري سپین ګیري او بس دوی به داسې چل کړی رامداس بازار زمونږ د ملیانو د ناستې ځای و د مولانا فضل الرحمن بالا ماڼۍ والا هغه رامداس ته اوس مونږ غوندې سړی ننوتی نه شي خیال هم راغی د عزیزانو خبرې راته ډېرې نه کوم یهودو به هره ورځ نوی عذاب نازلېدو هره ورځ د ننني عذاب اثر به لا تلی نه و چې سبا به پې بل عذاب راغی اول کال مې په 14 اګست کې خانه کې یو خبره کړې وه مالوا ورئ د اسمان ارادې راته ښې نه ښکاري د سړي زامن شي د اسمان ارادې ښې نه دي په خدای باور وکړه چې په سبا نه په اخبار کې مې وکړه چې زلزلې اکره کوم نامه ده بالاکوټ او بالاکوټ داسې زلزله پې راغله چې یو نیم لک خلکو په همغه وخت کې پکې مړه او اوس هم چې اکاڼي خلک کني واړه یې راړي یې مړی ترې روځي ته ورشه بېګا وګوره چې په سن حیدرآباد کې څه شوي دي بېګا په سوات کې وګوره سواتیان وایي چې دا وګوره مونږ سره څه ظلم کېږي مالنه الله ظالم نه دی دا غمره رحیم او کریم بل څوک نشته تاسو په سوات کې شنګلپار کې بنگلې جوړې کړې وې او ټلې هم جوړې کړې وې او د دې ځای د حرامیان چې دي دوی به ښځې شنګلپار بوتلې ګرمۍ تېرولله او بس چې څه یې خوښه یې به یې کول مال تاسو د شنګلپار ازار ووالی چې تاسو په خپل وطن کې د پیسو دپاره د ښځو زناخانې جوړې کړې ورشه وزیرستان وګورئ چې سال پکې جوړ دی پاړه چنار وګورئ چې سال پکې جوړ دی دلته تا سره خیبر دی دا وګوره چې سال پکې جوړ دی اریان دیتے چې دا خودکش دي چې دته الله په زړه کې څه چولې دي چې په ور منډه کې او غلام شي اول ځان والو زي بیا بل والو دا کار به تاسو سره کیږي دا بارانونه دي متواتر تو وګوره لکونه خلق نن په سړکو باندې خیمه لګولې دي او ناس دي سهار وګوره د غلې ګدام سره سونه او زرګونه خلق ولاړي یو توړه وړو تا مسمون خو مسلمانان نه یو
اسلام خدای ته وایي چې په مشرق کې یو سړی تبه ونیسي او په مغرب کې ورسره ته ځان په تبه ونه نیسي په تا د جنت بوی حرام دی بوی ته به یې نیولی به هم نه محسوس کوې تاسو کله چې واده وي لس ورځې مخکې چراغان جوړ کړي دا اوس هم دلته بار لګېدلی و دلته څه واده خو نه دی چې دا چا لګولی تا دا آرامتوب کړی دی یو دلته دی ما ته به ویلې چې میں نے 7 مہینے لگائے 7 مہینے لگائے لس ورځې د لور واده په کور چراغان جوړ کروزم دی خو ګورم چراغانی کدا سے زمام چراغان او په دې خدای نه شکر وباسم چې زما دا ځامن دی الله پاک وخپل مینا کې واخلي په یو واده کې ما چې سویلې دوی کړت نه دی کړی او زمون کور کې دا زړې چې ناستې دي دا دوی ته چې وایي یاره څه نه شو کولی غریبي ده پلان وی بچیانا خزی بسوئی بچیانا سڑی بسوئی نو زده دا بوڑای خزی دن مورم نا ڈرائیور آیات شی پا ٹیکسی موٹر کی بجلیگر نتلما 4 کے جلسہ وا چاگئی کے اتلما نو دے ادغاء سرا یو بوڑای خزا دا سی مخمخی موٹر مخیلا من ڈکڑا نو ډرایور ورته आवाज وکړ چې بس جرابي هغه ورته رامخو وایي دا جرابه په دې موري زه خو اوس د سر نه سوکالو پورا شوم جرابه په دې موري نو دغه جرابي زموږ نه دي وایي بچیانه خلک بسوي داسې نم داسې او دغه جرابې چې جن تیریږي په لارۍ کې مخکې موټر سجاو شوی وړاندې هم ګلونه او پاس هم ګلونه او پاس ته داسې ګلونه زه کله ورنږدې شم موټر والا ته وایم چې واده دی ویلی و ما دا نه ویلی کوئ ماله ویلی او دا مال ماما یې شته ویلی او دا جنۍ ماما شته مال هغه ته وایه چې ډولۍ کې کیني نو ته به داسې وی چې ما به ماما کې نه وي نن په ډولۍ کې مال داسې چل به کوې چې ما به ماما کې نه وي نن په ډولۍ د خر د بچي موسیقل نه او ټیکسي موټر ونیسي او سجاوي کړي په 15,000 روپۍ باندې الحمدلله والشکر لله چې په زندګۍ کې چا واده ته نه یم تللی په زندګۍ کې شاب هم تاسو خو زما خلاف دغه کړی وی چې د مرګ افوا چې مدینې ته تللی و هلته بیا د ټیکو شو په جنت البقیع کې ښخ شو مالیره خبره خو یې ښه کړې ده خو د څه چل دی چې دا یې ویلي دي ټوله دنیا 15,000 ټلیفونونه ده په خدای باور وکړه د لندن او د امریکې نه ټلیفونونه راغلي دا زمونږ د وطن خلک چې پکې د عرب ملکونو نه تر ننه پورې که ټوله ورځ یو غیمه جوړه ټي وي باندې پټای چلی دی باندې جیو باندې آج باندې باندې دا لګرا فری دی مکه میں مفاد باندې لګرا فری دی دا زموږ ملک دی
ویم چې دا مکه یا مدینه یاد کړی دا ښه کار کړی دی عمرې ته تللی وم زه خدای دو ځله هغه ملک ته بوتلی یم یو ځله په سن 65 کې حج ته تللی یم 1500 روپۍ باندې ما حج کړی دی 1500 زر درهم واپس هم په مکه کې راکړه 250 ورځې مې تیرې کړې 250 ورځې لاس مدینه کې او 40 په مکه کې او 2 په جده کې زمون یو خپلوان دی په جده کې د اونډای کار کوي موټر را تاغه فری کړو ما ته وی چې ماما اول به در باندې زه یو حج وکم بیا بل حج لزا مال وکا کنه چیتا دا د جدی ادیره ته بوتلم د بیبی هوا قبر تا د بیبی هوا قبر خیال امراض نو دانی کی را سره هغه کړی و نو زما عزیزانو عرض میں داو چې سړی شي د خدای خاطرو کې تباہ کیږي اور سپرے دی بروټه خوري او جماعت ته ځي جګړه مکوای نن د قوم او د ملک سال جوړ کړي نور را پاسې په مور داوو کی چې دا پلاری سمې مال امراکا رور را پاسې پرور داوو کی دا غمونه پرې دي دوړ ورونه ځان کې سړی ته پیدا کړي او کېږي او کایات نظر دي لذکر مثل حظ الانثیین چانه پختنه وکا او هغه د شریعت په طرز باندې تقسیم کستا پلار نه دا مال پاتې کې دی شي نو تا نه نشي کېږي گوشی علی خانا یو ورځ بزاغ گوشی علی خانا چفلانے هم لکا گرد و غبار تیر شو اے عاقل غزنی سماتا مرگے نپریدی سڑے خپل رضاتا دا اجل سوار پتخ بدل راشی ناگہان بتالا شوایم تاتا دیری ماتکڑی مرید کبر جنو دیری ماتکڑی مرید کبر جنو چد کبر بین لیدل ہے چاہتا بادشاہان نوار خاک دبیابان شو نظر اکڑ سکندر پسداراتا وجوندن تو باس رحمانا چه قیامت کی شرمندہ نش مولاتا وی چه بلبل پکی نئی بوستان سکڑمان بے نیلے بسر بقد خرامان سکڑمان سے علاج میں دمرس کولے نشی افلاطون غل حکیم دیونان سکڑمان نن سبابا تی خالی من گلی درمان نن سبابا تی خالی من گلی درمان کبادشاہی دا اورنگزیب او شاہ جان سکڑمان دو گناہ دریاب لاؤ کرم لے خدایا
د ګناه دریاب له وکړم لویه خدایه زه رحمان به د محشر په میدان سکړما که په قدر په قیمت برله اسمانې مونږ چې په لاره ځو داسې ځو اوس ملیان هم دا سیاسي ملیان نه دا چرک ما ته چې خپل خپل نه منې کېږي ما تاسو دا سره روانې ول چې روغتونه چا ګوته درکړې ده که څه چلي رسول الله صلی الله علیه وسلم به چې په لاره روانو نو سر به ښکته و صحابه ورته وایي چې اوچت ولې نه ګورې ویلې اوچت ځکه نه ګورم چې پاغه د کائنات په مالک مې نظر دی د هغه مخکې څوک سر اوچتولی شي نو سر ځکه ټیټ وړم خیال م راغی که په قدر په قیمت برله اسمانې خود به نیمه کړه د خاورو بندیوانې بچاره عاجز وربشه تورتملا کرستم غل د دهر پالوانې کم زمان د مزغمات ریز مریض پریوزې کم زمان د مزغمات ریز مریض پریوزې سو بسور پا اسران مرتیز روانې دا اجل پن قاروب تاراج کا دا اجل پن قاروب تاراج کا کد درستی دنیا راج کل سلطانے مرسلان پیغمبران مرگی خاموش کرو مرسلان پیغمبران مرگی خاموش کرو چی خلیل پسناد رب گویانے انجام بزبنگ دائی مولانا یوسف بندوری بچے کراچی نرا گئے دو درے ورځې به د مدرسې نه پټیکون جماعت سره به ګرځي نو شیخ حبیب صاحب زیارت ته بتلو هلته یې مور خخه مور او شیخ حبیب صاحب د حضرت بنور صاحب خلیفه و 400 کاله مخکې نو ما ورته یوه ورځ ویلې ملجي دلته یو کور والی چې راشي پکې به یې ما ته ویل تا لیدلی نه دی ما خو کور جوړ کړی دی کراچۍ کې مالې خما خو نه لیدلی ته چې کله کراچۍ ته رالې بیا به زه درته وښیم کراچۍ ته زه جلسې ته لاړم د ده دې جومات سره هغه سایډ ته یو میدانګۍ غوندې دی چې ورغم لاس ماس میلاو کوم ما ورته ما ته ویل راځه چې خپل کور را داول وښیم بیا به نورې خبرې کوم بس میدان ته یې بوتلم او کونټه یې ورسره وه داسې د 2 ګزو نه یې کرښه واچوله ویل دا زما کور دی او که ژوندی وي او زه درنه مخکې شو او رالی او په دې کور کې ښخ نه وم نو په قبر مې متیازې وکړه وصیت یې کړی په خدای به ورکړه چې وفات شو زه بیا جلسې ته تلم کراچۍ ته چې ده ته ورغلم چې ومې کته هماغه ځای کې ښخ چې کومې ما ته په کونټه یې ښودلې نو زمونږ خو 2 ګزه میراث دی ځمکې نه 2 ګزه او عمر به پکې ټول تېر نو زما عزیزانو خبرې رانه اوږدې شوې خو یو جولی درته غواړم چې بالکل په ځان کې تبدیلي راولئ داخلي شعر واورئ چې در بهارا کې شود سرسبز سنگ در بهارا کې شود سرسبز سنگ خاک شوتا گل بروید رنگ رنگ کروڑونه بارانونه که کاڼي باندې شي کاڼي نه ګل کېږي که ځان ګل کول غواړې نو خاورې شه چې رنګ رنګ ګلونه ونیسي
تاسو په ایمان وایو د علیہ السلام زار کالی شل دیش کاله وشو تاسو په دې علاقه کې چا سره په ترخه خبره لیدلې هم ها په ترخه خبره زندگیم تیر شو زرګونو ودونو تبنه تدلی تاسو په ایمان وای زم د جواده کې کسلم په اسلام کې نمړشتا او نه ګندشتا مساله دا ده چې ويكره اعلام امیت فی الاسواق والمحلات زمړي خبر ګرځول په بازارونو کې او په محلو کې الا الاقربا مگر رشتہ دار به خبر کې چې زر پته او کنه چې زمړ ضرورو پکې ښه دلته په فوټوان چاپ کتبے بولی کرے فلان صاحب مر گیا ہے 2 بجے جنازہ ہے فلان مر گیا ہے 2 بجے جنازہ یو خبر اگر تکوما قسم کا خدای ہے چې دا مړي ټول بې جنازې خخېږي ټول کله اوس ټولو نه پوښتنه کوي جنازې هم کړي دي لا سوچته چې چا جنازه کړي لا ګوته بچیا ګوته والی اوچته لا دا سوچت کوي چا چې جنازه کړي لا ګور راځناس شاته ما تستاسو ایمان د پاکستان ایمان راته معلوم سنچیاسی کی دلی ته تلم شیخ الهند سیمینارو نو د دلی راجیو ګاندھی ویلي چې په پارلیمنت کې وکړي 100,000 پارلیمنت وکړي ما نه مخکې د باچا خان تقریر ورپسې زماو راجیو ګاندھی راغې په فیټ موټر کې فیټ هغه خپل جوړای کنه مونږ خو لا تر اوسه پورې سایکل هم نه جوړ کړي سایکل په داسې مردار مخ کې اوسي سایکل یې نه جوړ کړي راجیو ګاندھی په فیټ موټر کې راغې او 2 کسه ورسره ګاډ د ټول پارلیمنت د 100 روپو جامې نه وي اچوته سپین پرتوګ او د ململ کمیس او په سر سپینه ټوپه کیناسته پارلیمنت شروع شو چې زما نمبر راغی تقریر میں شروع کو د شیخ الهند بیان وغیرہ میں وکړو آخر کې 2 घंटे تقریر میں وکړو آخر کې مې دا شعرونه وې کہ جوش جنون میں ہم بھی کبھی اپنے آئیں گے جوش جنون میں ہم بھی کبھی اپنے آئیں گے لیلا بنیں گے ہم تم مجنون بنیں گے ہم تمہیں لیلا بنائیں گے معشوق کے رتبے کو معاشر میں کوئی دیکھے معشوق کے رتبے کو معاشر میں کوئی دیکھے اللہ بھی مجنون کو لیلا نظر آتا ہے جب تصور دل میں ہو تصویر کی حاجت نہیں جب تصور دل میں ہو تصویر کی حاجت نہیں
जुल्फ के पाबंद को जंजीर की हाजत नहीं। राजीव गांधी दास। तकरीर में कि बस कोड़ो मैं ये तस्वर भी नहीं करता कि मैं किसी बेगाने मुल्क में आया हूं। मैं ये महसूस करता हूं कि मैं अपने मुल्क में हूं, क्योंकि किसी वक्त में ये एक मुल्क था, बदकिस्मती से जुदा हो गया है। दे खबरें राजीव गांधी था डेरा बदौर खड़े। राजीव गांधी से तकरीर में बस को माते वेचे एक स्पीच आपका और सुनना चाहता हूं। यऊल सर तालिबान को मां मुहतमिम ने तपोस को मैं दे खर्चा वेल हिंदुस्तान के जिसम मुसलमान की मजदूराई कई और खर्चे रौड़ी यऊल सर तालिबान न बदा सवाल दर तकोम चियो रबद बदल के बद मका हुई इससे न जुड़ी रबद बदल के खका हुई ज्ञान दर तदाव है पालाका के यो कोर उगिश पते रखी अल्लाह बड़ा टोला इलाका पे जहन्नम किया है। हजरत उमर बदश पे कर दे दो और प्रदो कोरू में तब गबू नहीं होता से चाहते से तकलीफ होनी था बस बला खबर आ रहा है दश पे कर दे दो आवाज आवाज वगैरह गाडू न मारू नो झुंगड़ा झुंगड़े न बार साढ़े ना सो जड़ले दवर तेलवली जाड़े बचा वेल दे झुंगड़ा की मैं खजा बचे की सो खजा निश्ता च खिदमती वेल खा बरामन डेकड़ा चरामन डेकड़ा खपले खजे ते चाल हजार तैयार वेल होनी वेल बस जन्नत था बोसम बस खजे दर जान पटको रवाना जुगड़े तक चिन्ह इसका दवर तो वेली जदा से खिदमत में क्या लगा रखबले खोर यादम और सो कहीं और देम बार पजमका सड़ी तरह केला दो गया देश में खजी आवाजों को या अमीर अल-मोमिनीन स्तावरार पैदाश अमीर अल-मोमिनीन गरीब मासूमी तवरार हो हाँ वह कहना तू भी ये डूबी और मैंने भी ये डूबी चतराई मात है मालते से वेल तू भी ये डूबी और मैंने भी ये डूबी माल डूर बताइए वो डूर नहीं मां नदा आवाज सोचो खजम घबराओ सो और साहेब घबराओ सो वो डॉक्टर इकबाल वही कि अमीर उल-मोमिनीन का नाम सुनकर घर का घर कांपा अमीर उल-मोमिनीन का नाम सुनकर घर का घर कांपा दिले मादर में लड़ाया कल्बे पिदर कांपा उन्हें तो अमीर उल-मोमिनीन लगने दा खदा हजरत उमर और वही कि जो अज़्र शरीयत कौम का सरदार होता है जो अज़्र शरीयत कौम का सरदार होता है वही अल्लाह के बंदों का खिदमतगार होता है। व्यवस्था सुखादी में मानो ताबा ने घबरावट वो ले रहा है वह तैयार का उस इजाजत तैयार शो वेला दादा हजरत उमर ही कसम पौधे जमा सर तदा अल्लाह नुम जोड़ने दा वक्त से समलमा और वर्ता होगा न दखले नमी और दा से खबर होगी कि या अल्लाह
یا الله دې ملک ته حضرت عمر را ژوندی یا الله په دې ملک د خلفای راشدین حکومت راولي د ابوبکر د عمر د عثمان د علي هغه نظام پر راولي بس جماعت ته او د خدای خاطر درته کوم چې د لور او د زوی واده داسې کوي چې څوک خبر نشي دا زما زوی دی دوبای ته مې ورته ټلیفون کولو چې ستا لپاره واده کوه فلاني ځای کې ما ته ویلې دادا زه دومره کمینه نه یم چې د پلار په حکم کې به نافرماني کوم څرنګه چې تاسو خوښه وي هغسې خدای والا داسې ښځه ورکړه چې فرشته د زمانې نن زامن وایي پلانی جینۍ پلانی جینۍ پلانی جینۍ دی که نه نو سم شي قسم په خدای چې ساس کې شروع شي ما تیار پیدا شي د شپې چې سملئ اسمان ته ګورئ او الله ته دعاګانې کوئ چې خدای د ملک د آفت نه بچ کړي او دا دعاګانې کوئ چې یا الله په دې 15 کاله کې په دې ملک د سړی سربراز رانغی خدای دې ملک ته خلفای راشدین راولي یا الله حضرت عمر ورته بیا را ژوندی یا الله د غلو نه د دې ډاکې نه او تورشه د مصیبت زدو لکه بار ملکونو لکونه بورای را لګلي دي قسم په خدای دې چې په هغې کې هم دوی ارامتوب ازمون کوڅې نه چې ودې مخامخ هم یو دوکان په پښتې داسې روان واله که بورای چمن پکړو ابا چکر نه راشي تیار وي تیار وي چې راشي بار په بار یې خرڅه نو څه لږ وس به خدای رانه کي چې یوه ښځه په سړک ځوړل کمه سر لاندې او خپې پاس او اعلان وشي چې که ښځه بار راووته نیسئ یې او ځوړنده وایي که ښځه بار راووته که رانه ښځه راووته دا ږیره مې کلک یو سړی ځوړندوم چې دا پلانې عمل بنه کې والله کې رانه بس پولیس ته ورشي اف آی آر پې چاک هلته کچرو ته چې بوت دې دغه ناسته ده یو سمواټه یې ښځه یې ججه کړې ده یو کوچی ته ښځې رالې ویلې مبارک شه ویلې ولې ویل اباد یم لږ شه خورې قیامت سړي ټول خلاص شو چې نما به ملک شه او ټول ورځ دا لاګي خلک ټرانسفارم خراب دی پلانه نو مالې په دې شپېته کاله کې چې کوم ځانګو ولاړ به تاسو ورسره ګرځئ که نه خدای خدای ته فکر داسې ویرېدئ چې کوم یو ولاړ دی تاسو ورسره ګرځئ په کونه جنډه ولګوئ اوس بیا شنې جنډې لګېدلې چې څه چل دی یو ممبر وخاړی په هغه کې تقریر کولو په شاهدان کې چې پاسېدو ویلو وایي که زما تاسو ته ډېر لوی تقریر کولی شم خو افسوس دا دی چې زما موری خراب دي موری نو ما ولا پر خپل شونډه ولګوله بیا خپل داسې کړه
زما مورای خراب دي زه نور تقریر نه کولی شم چې کېناستلو ما ته وایي چې کیوں مجھے چونڈیاں مارنا ہے مال خانہ خراب دے بچے مورای نه کوي ویل گلا خراب ہے نا مالی مورای کہندے مورای نہیں کہندے ویل مورای کسو کہندے مال مورای ټولو کہندے هغه خلق زمون مشران فلانے خراب ہے اور ٹوبیل خراب دے فلانے خراب دے فلانے خراب دے دا پرون ته داسې ګرځېدو ورشئ راونیسئ په دې ځمکه ولې ما په شپېته کاله کې اور چاله نه دی ورکړی چې خدای راستي کمې پرېښی او خدای فضل دی زما خپلې خوله کې خدای دومره قوت اچولی دی چې کار پې کېږي دا خلق دی په اسلام کې نه اسمبلي شته په اسلام کې نه سیاست شته په اسلام کې نه اتحاد شته اسلام کې هغه حکومت ته چې ابوبکر کوله او د رسول الله د وفات نه وروسته ابوبکر خلاف دغه چې کېدو د خلافت صحابه ناستو بی بی عائشہ و بی بی فاطمه موجودی دی والله کته تپوس کړم شوی دی زګه چې خزه د دې میدان نه وزنه به څنګه کوي بی بی فاطمه چې پیغمبر نکاح وکړو نو جنہیں وسرہ کا اللہ حضرت علی بولتا بولا حضرت علی کرے بولا بی بی عائشہ سے رسول اللہ تا نکاح کیا پاسمانوں کی نکاح تلالے شو پاسمانوں کی ابو بکر صدیق لاس نونی میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کوڑتا ہے بولا ودون ادا سے کوئی پمڑوں کے نسل ویختائشتا نه درې میاشته نه څلوره میاشته که د مونیانو درته ویلي چې څلوېښته وکړئ او زموږ په شپه ورپسې ختمونه کول قسم په خدای دی چې دا بیا ملا را پیدا کوي چې ما سره پکې بحث وکړي چې د دې مړي جنازه نه ده شوې چې دا تا وکړه ټیک شو یا اللہ ابو بکر غواړو یا اللہ عمر غواړو یا اللہ عثمان غواړو یا اللہ علی غواړو یا دا غن کپان او دا خود غرضا او دا خپل کور جوړېدونکي او دا قوم غم ورسره نه یا اللہ دا ټول تباہ و برباد خدای پاک نیست و نابودی خدای امریکہ تباہ کی خدای امریکہ تباہ کے دا ټول چالونه د امریکای خدای یهود تباہ کے یا اللہ وجون بھی تد حضرت عمر غوندی حکومت خوایا وجون د خپل حبیب په خاطر نو دین پس بلا چې څومره ناسي هر کار د شریعت مطابق کوي کواده عالم نه تپوسو کوي چې څنګه چلو کمړې شوی تپوسو کوي چې څنګه چلو چې هغه درته سوخي خو عالم هر عالم نه خیال امراغه خدای دې تاسو ټول آباد او ودان لري او خدای د هر آفت نه په امان کې وساتي خدای دا کوم موجوده آفت چې په دې ملک نازل دی پروردگار